لغمان کې د پیښو پر وړاندې د مبارزې او چمتووالي ریاست د خپور شوي نوملړ له مخې یاد زیان د لغمان مرکز په ګډون د قرغیو، الیشنګ، الینګار، بادپخ او دولت شاه ولسوالیو اوسیدونکو ته رسېدلي چې د سیمې ځایي اوسیدونکي له حکومت څخه غواړي ورسره مرسته وکړي. مکمل ولسوالۍ پرته ده، دې خواته لکه فراشغند درې پرته ده، دې خوا نویا درې پرته ده، دې خواته ګډلې پرته دي، او دلته مکمل سړک خطا شوی دی. په دې پله باندې د نورې او د ګامبې د سلینګار او د حاکم آباد د خلکو ټول رفت آمد ده. مونږ غواړو دیوالي صاحب نه چې دې کې مونږ سره عاجل مرسته وکړي او دغه پل مونږ ته ترمیم کړي او جوړ کړي. مننه کوو چې مونږ سره د سری میاشتې کومک کوي او ډېر ته شکردار یو، خدای دې دوی سره کومک وکړي. بل لورته د دې ولایت مسؤلین وایي چې لومړنۍ مرستې رسېدلې او د اوبو له کمښت سره سم به تر بودیجې وروسته پرې کار پیل کړي. پرون د سید قلعه خلکو ته هم کومکونه شوي دي، اویا کورنیو ته د کډوالو چارو ریاست خپله برخه کې خپل کومک رسولی ده، د حوادثو خپل په برخه کې هغه کومک رسولی ده، همداسې موسساتو خپلو برخو کې هرې موسسې هغه کومک رسولی ده. هم راوړي دي، مواد هم راوړي دي، نو دا د سب بیلې او د اکبر بیلې خلق دی قوم ته دا کوم مصیبت رسېدلی، کوم درد او کوم تکلیف ورته رسېدلی دی. په دې کې مونږ ټولو سره شریک یو، لګیا یو د دې خلکو د خدمت لپاره او کوم امکانات چې مونږ لرو د هغې نه مونږ کار اخلو. د یادونې وړ ده چې لغمان په ختیځ زون کې یو د هغو ولایتونو د جملې څخه ده چې ګڼې غرنۍ ولسوالۍ لري، او د همدغو غرنۍ ولسوالیو له امله د سختو روغتونو او سیلابونو شاهد وي.